چې ناسته پاسته د جرګو د میړنو دې راکا اوس مې سړی هم که چې لاره د سړو دې راکا د اوچتوالي به یې څنګه فکر نه کومه خو یوه مینه واغه هم د پټکو دې راکا یوه خندا غواړم د خپلو پښتنو دپاره که د دې خوارو غریبانو په سجدو دې راکا یوه خندا غواړم د خپلو پښتنو دپاره که د دې خوارو غریبانو په سجدو دې راکا له غړ وطن له به دنیا کې حیا راولمه که لوپټه د دغه پیغلو جینکو دې راکا د هر جابر ښکرې به ووینې چې ماتې به وي د هر جابر ښکرې به ووینې چې ماتې به وي یو بل ته ترغاړی شو ستا د کوڅې باد او زه نن سبا ملګري یو غم سیګرټ ستا یاد او زه احترامات او مینه مې ومنئ مینهوالو د چینار ټي وي لخوا زه جمال یم او زما سره زما ډېر زیات خوږ او نږدې ملګری کامران برکي د پبور مړو علاقې ته راغلي او غواړو چې د دې نه څه شعرونه تر تاسو در ورسوو نو برکي صاحب ډېر هرکلی درته یم د چینار ټي وي په شیشه باندې ډېره مننه کوم د حضرت جمال صاحب د چینار ټي وي والا چې زمونږ خاورې ته رالو او دومره چې کوم ده نو ستړي وکړه یو خپل کوشش وکړو چې دلته کې چې کوم د مونږ سره کښېني نو ډېره مننه ډېره شکریه مهرباني ښه جي شعرونه به جي واورو درنه ښه جي دلته جي خدایه چې دروند دې کم شمله د پښتنو دې راکا خدایه چې دروند دې کم شمله د پښتنو دې راکا اوس د پاللو توان راکا چې پښتو دې راکا چې ناسته پاسته د جرګو د میړنو دې راکا اوس مې سړی هم که چې لاره د سړو دې راکا د اوچتوالي به یې څنګه فکر نه کومه خو یوه مینه واغه هم د پټکو دې راکا تا ته اسانه ده پښتون له مې د سترګو تور کا یوه لویه رتبه ده تا ته اسانه ده پښتون له مې د سترګو تور کا لویه رتبه ده که په دې خړو جامو دې راکا یوه خندا غواړم د خپلو پښتنو دپاره که د دې خوارو غریبانو په سجدو دې راکا یوه خندا غواړم د خپلو پښتنو دپاره که د دې خوارو غریبانو په سجدو دې راکا له غړ وطن له به دنیا کې حیا راولمه که لوپټه د دغه پیغلو جینکو دې راکا د هر جابر ښکرې به ووینې چې ماتې به وي د هر جابر ښکرې به ووینې چې ماتې به وي که حوصله د خپل میدان د ننګیالو دې راکا چې د پښتون کم تفکر باچاخانه دې راکو ذمواري د خپلو خاورو د بچو دې راکا اوس خو مې مل شه چې پښتو مې چاته ټیټه نه شي ډېره درنه ذمواري وه په اوږو دې راکا د ولي فکر خورول غواړم په خپله خاوره که رهبري د پښتنو د قافلو دې راکا او که زه برکي وم سومنات ته مې سوال نه کولو ته غیرتي وې تش په زړه کې په راتلو دې راکا ډېره مننه قربان ډېره مننه بیا به پسې یو نظم ووایې نظم به درته بیا ووایم صحیح شو وایي که تا په خپلو لاسو کې راټول کړم مرامات کړم که تا په خپلو لاسو کې راټول کړم مرامات کړم ځواني به مې درزار کړم خاني به مې خیرات کړم او ته راشه پېښور ته بیا زما پښتو ته ګوره ته راشه پېښور ته بیا زما پښتو ته ګوره اوربل کې به داسې 3-4 ګلونه زیات کړم خدایۍ ته به دې نه رسوم خو دومره به اوچت شي انسانه په هر زړه کې به دې لات کم او منات کم د جنگ خبرې مه کوه د جنگ لایق مې نه یې یوه سجده به وکم سومنات به دې میرات کم د ژوند دعا کوه ځان ته خدا خبره واوره په مرګ پسې به وژاړې چې دلته دې حیات کم بس یو ځل یې راوښایه باقي یقین مې پوخ دی پیدا به د هر ټکي نه زرګونه کرامات کم راودې باسیما د ذات او پات ته دایرې نه پخپو کې کینم کچا د یو ودم د ذات کم په سترګو کې مې کاڼې کاڼې مه کېږه انسان شه لږ سر به درته ټیټ کم معلوم به دې اوقات کم دا د منظر صاحب هغه بیت دی په سترګو کې مې کاڼې کاڼې مه کېږه انسان شه لږ سر به درته ټیټ کم معلوم به دې اوقات کم پښتون که چېرته وویل چې تاریخ مې میړنی کا پښتو ته به په غاړه پخواني لوازمات کم او برکي چې د جانان دپاره نه راځي میدان ته په چا وطن آباد کم په چا فتح سومنات ډېر ښه یاره ډېر ښه